درنو لیدونکو د امریکا غږ د فیسبوک پانی لیدونکو ز ایوب خاورین یم د قطر د دوهې په ښار کې زما شاته د ودانې په دې کې د طالبانو او د امریکا ترمنز په افغانستان کې د جګړې د ختمولو او سولې ته د زمینې د برابرولو د پاره نن دلته اوس د شپې دولسو اوختې دي او د غرمې وروسته دوه بجې یو تړون لاسلیک کیږي. په دې تړون باندې له تیرو اتلسو میاشتو راهیسې خبرې شوې دي، لس دولس دوره مذاکرات سوي دي. ډېر ځلې په دې کې بنبست رامنځته سوی و او بیا پیل شوي دي. په دې کې زموږ هغه د امریکا د ولسمشر ترامپ مشهور ټویټونه هم یو ځلې خبرې اترې بشپړې ختمې کړې، بیا پیل شوې او بیا هم وځنډېدلې، بیا پیل شوې. خو په هر صورت نن هغه تاریخي ورځ رارسېدلې ده چې د دې دواړو لوریو ترمنځ د تیرو 19 کاله جګړې د ختمولو او له افغانستان څخه د امریکایي ځواکونو د وتلو او افغانستان د یو داسې طالبانو په افغانستان په حکومت کې یا د افغانستان په نظام کې په داسې شکل باندې د هغوی موجودیت چې په راتلونکي کې به د افغانستان خاوره د امریکا پر خلاف، د امریکا د ګټو پر خلاف نه استعمالیږي، د ترهګرو ډلو سره به د طالبانو اړیکې نه وي. په دې شرط باندې د افغانستان څخه د ځواکونو د وتلو یو پلان لاسلیک کیږي. نن ګڼ شمېر بهرني مشران هم دلته راغلل او بیلابیلې غیر رسمي غونډې وشوې. یوه غونډه چې د طالبانو مشر ملا برادر اخوند هم و، او د ناروی استازی، د جرمنی استازی او همداشان د ازبکستان استازی، له دې دریو استازیو سره یې په یوه تالار کې یا په یوه خونه کې یو پټ مجلس وکړ. موږ په ورتګ کې ولیدل، خبریالان ولاړ ول او بیرته په راوتلو کې مولیدل. همدارشان انس حقانی چې څو میاشتې مخکې د افغانستان آزاد سو، د یو امریکایي او د یو استرالیایي استاد د آزادېدو په بدل کې هغه هم په دې غونډه کې موجود و. او چې کله بیرته راووت هغه خبریالانو سره لنډې خبرې چې تر څو موټر ته خوت وویل چې زه هم خوشحاله یم، دوی هم خوشحاله دي او موږ چې کومې ژمنې کړې دي په هغې ولاړ یو، او موږ دا تمه لرو چې د امریکا له لورې هم چې کومې ژمنې سوي دي هغه به پوره کیږي. په هر صورت موږ په همدغه ودانۍ کې، دا یو هوټل ده البته باید ووایم، په دې کې د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر شاه محمود قریشي چې له تیرو درې څلور ورځو راهیسې دلته دی، عمران خان دوهې ته راغلی و، د هغې سره شاه محمود قریشي د بهرنیو چارو وزیر د پاکستان هم همدلته راغلی و، هغه همدلته موجود دی، همدلته پاته ده، نو سبا به هغه هم وي. او همداسې نور د شپږویستو اوویستو هیوادونو د بهرنیو چارو وزیران غوښتل شوي دي. که چیرته هغه نه ول نو معاونین به وي د ګڼ شمېرو هیوادونو چې په افغانستان په قضیه کې ډېر دخیل دي او ډېرې هڅې کوي چې دا د سولې خبرې اترې نتیجې ته ورسیږي. د هغوی هغه ځانګړي استازي نن همدلته موجود ول او ګڼ شمېر یې رارسېدلي دي. یو د طالبانو له لورې هم ګڼ شمېر میلمانه راغوښتل سوي دي او هغه مشخصا د طالبانو میلمانه دي. خو نن موږ لیدل چې په دغه ودانۍ کې هغوی هم د خپلو کارتونو د ترلاسه کولو دپاره هغه مسؤول کس ته راتلل او خپل کارتونه به یې د سبا د ورځې کارتونه به یې وراخیستل. د خبرنګارانو باید ووایم چې شاوخوا سل کسه دغه لیست چې کله ما خپل کار ته اخیسته، په دې لیست کې د شاوخوا سلو رسنیو او یا د ژورنالیستانو نومونه دغه لیست د سلو کسانو ول او په دې کې بین المللي د افغانستان او د سیمې
مخصوصا د سیمې د هند او پاکستان او مرکزی آسیا او د عربو هیوادونو د دې ډیر علاقه مندي، چونکه په دې خبرو کې شته. نو د هغوی هیواد د اروپایي هیوادونو د اکثریت رسنیو استازي خبرنگاران را رسیدلی دي او سبا غونډې ته په تمه دي. کوربه هیواد هم دا هڅه کړې ده چې دغه غونډه په ښه توګه ترسره سي، او د قطر دپاره هم دا یو امتیاز بلل کیږي. دوی هم په دې کې هیڅ ډول سپپانه ده کړې چې په دې نن ورځې په دې غونډه کې کومه مشکل رامنځته نسی. دا عمومي خبرې دي د دې غونډې د ترتیباتو په اړه. موږ ته دا ویل شوي دي چې البته باید یادونه وکړم چې د نوم د نه ښودلو په شرط باندې، چې که چیرته د بهرنیو چارو د امریکا د بهرنیو چارو د وزیر لخوا امضا کیږي، نو د طالبانو له لوري به ملا برادر اخوند امضا کوي، او که چیرته په خپله د بهرنیو چارو وزیر مایک پامپیو نه وي، نو د طالبانو لوري به هم بل یو طالب چارواکی وي. د افغانستان یو هیئت هم چې ګڼ شمېر خلک یادونه کوي په قطر کې دی، د شپږو کسانو هیئت دلته شته، اما هیڅ یو لوري رسمي ډول دا تایید نه کړه چې د هغو شپږو کسانو سره د دې غونډې په ارتباط خبرې شوي وي او یا هم ورسره لیدل شوي وي. هو موجود دی همدلته هیئت، خو دا تمه نه کیږي چې سبا دې د افغانستان هغه شپږ کسیز هیئت چې البته د تماس هیئت یا د تماس ګروپ بلل سوی، هغه شپږ کسان دي په دې غونډه کې کوم ډول نقش ولري. د طالبانو سره موږ چې دلته خبرې وکړې، هغوی دا ردوي او وایي چې په دې غونډه کې به د افغانستان د حکومت هغه هیئت هیڅ ډول نقش نه لري. د زندانیانو موضوع هم پاته ده چې هغه څه وخت خوشي کیږي، خو په دې هم موږ پوهیږو چې سبا په کابل کې هم یوه ستره غونډه د همداسې د امریکا جکپوړو استازو او د افغانستان د حکومت ترمنځ هم د پخوانیو ژمنو د بیا اعاده کیدو او یا د هغې د ژمنتیا او د باور د افغانستان سره د امریکا د ستراتیژیک تړونونو او قراردادونو چې دوه جانبه یې لري، د هغې د ری افرمیشن یا د راتلونکي کې د هغې د ژمنتیا یو ځل بیا ښودل کیږي، او هغه غونډه کیدای سي د دې غونډې نه یو ساعت یا دوه ساعته مخکې وي. خو په د دې غونډې وخت چې موږ ته راکړل سوی ده هغه په دوه بجې پیلیږي، او ډیر اټکل کیږي چې په دریو پنځه څلوېښت دقیقې دغه تړون لاسلیک سي. د تر هغې پورې مو په لاس وارمه، او نور معلومات چې مو ترلاسه کول تاسو ته به یې را رسوو. د خدای په امان.